زه نزار یوسفزی د خلیج کې قلم او پښتون د عنوان لاندې تاسو ته هر کلی وم. مینه دې منی عابد پخپو پرې وتل نور زی غر د ملکن دی د زړه سره ټیټی دی نشي. نور زمونږ کلي ته مه راځه نزارا، خپل خپلوان په ما خبرېږي وخت تر وخته. د ماشوم غوندې مې خوی دی، ډېر په لږ څه خفه کېږم، چې خفه شم بیا په لږ څه خوشحالېږم جانان. خلک په ښار کې رنګینه خوښوي، اکبر د مینې د ځنګل نه ځي. زه خو په یو دوه کې حیران یمه چې درشم که نه، دلته مې وژني خپل ارمان، هلته مې ته قاتله. زه بې پروا د ورځې ګرځم د هر غم نه لرې، زه بس خراب شم اکثر د ماښامینه وروستو. دا چې دی همه دنیا خوړلې وخت په وخت یمه، ښکلی یمه، خوږ یمه، ترسکون یمه، پښتون یمه. ویښ شه د خپلو مشرانو پګړۍ ټیټې نه کړې، اے د خوشحال، اے د رحمان، اے د ایمل پښتونه. د خوشحال خان او باچا خان خاورې لا زیرې د امن خوشحالۍ ورکو، د پښتونخوا د زړه به ور روغ شي، کمې کابل او پېښور روغ شي. راشه آشنا ماله څه چل خو د درتلو نه راځي، یمه پښتون خو تا سره ماله پښتو نه راځي. په دې خبره مې اوس ښه یقین پوخ شوی دی چې ژوند به د ژوند د کړاوونو نه زده کړو مونږه. د سپرلي غېږه دا ګلان پکې اوسېږي، ټل دې د ګلونو بوراګان پکې اوسېږي.